یو اهم تنبیه بلم واوری اغه دا چې حجاب دا د خزي عزت ده او د خزي حق ده. اسلامی حکومت خزو ته د حقوق په ورکولو مکلف ده. د نور نړۍ په خلاف الحمدلله زموږ په معاشره کې په سلو کې 99% خزي حجاب کوي، پاتې 1% ممکن یو کال بعد د نور په لیدلو خپل حجاب شروع کی. لہذا دلتا د حجاب مسئلہ دمر زیر بحث گرزول نه د پکار، بلکې د خزو نور حقوق ته متوجی کی دل پکار دی چې هغه ډیر اهم دی. مثلا دلتا اکثر خوین دی وگی دی او لگ او فقر د انسان نه کافر جوړی. کاد الفقر ان یکون کفرا، وگی او فقیر هر چوک پا دیر لک قیمت هر قسم او د هر نظام او د هر چا په خلاف باندې استعمالولی شي. کاش کې چې داسې څوک هم پیدا شي چې په هر موټر کې د ښځو نه پوښتنه وکړي، چې وږي خو به نه یې، د ولږې او د فقر پوښتنې وکړي. په هر کلي کې او په هره کوڅه کې د ښځو د خویندو د ولږو پوښتنه وکړي. همدارنګه زموږ په دې معاشره کې یو غټ ظلم دا دی چې ښځو ته په میراث کې هم برخه نه ورکولې کېږي. کاش کې چې داسې څوک پیدا شي چې د ښځو دا حق هم د دې ظالمانو نه والي. دارنګه دلته په بدو کې ښځې د غوا په شان باندې په دشمنۍ کې ورکولې کېږي. دارنګه په ولورونو کې ښځې خرڅېږي. دارنګه د خپل خوښې د واده اختیار نه ورکولې کېږي. همدارنګه د دیني او د دنیوي پوهې نه محرومي ساتلې کېږي، چې دا ډېر غټ ظلمونه دي. او د سلګونو کالو نه د حجاب په نسبت دا ظلمونه په غټه کچه موجود دي. حجاب الحمدلله زموږ د معاشري او عنعنم ده، خو دا ظلمونه دلته د سلګونو کالونه په غټه کچه موجود دي. الله پاک دې زموږ مشران، زموږ د مشرانو توجه دغه اهمو مسایلو تم رواړي.